چې یو غلام یو مهاجر یو غریب انسان هغه نن د کعبې د پاسه ولاړ دی او اذان کوي دا ولې من تواضع لله رفعه الله او دغه خو د صحابو د دور خبره ده زمونږ اکابرو کې الله رب ذوالجلال ډېره زیاته عاجزي او تواضع یې ښودې وه د عاجزۍ غرونه اوسې به اشرف علي تانوي رحمه الله چې د حکیم الامت په نوم سره یادېږي حکیم الامت ورته د دې وجې نه ویلې کېږي لکه څرنګه چې حکیمان جسمانی علاج کوي نو تانوي رحمه الله د امت محمدیه روحانی علاج کړي حکیم الامت اشرف علي تانوي رحمه الله څومره لوی سړی دی د زرو نه زیات کتابونه لیکلي دي د زرو کتابونه نه زیات کتابونه لیکلي دي صاحب دومره لوی سړی وای دی چې کله د دوی د فراغت ټیم راغی دارالعلوم دیوبند طالبان دي تانوي رحمه الله هم دقه د دوره حدیث طالب دی او لکه څرنګه چې د منګه په دې علاقو کې دا دستربندي کیږي دستربندي د دې لپاره کیږي چې دا انسان دا طالب اوس دومره شو چې دی چاته سخولی شي او د دې لایق وګرځېدو چې دی د خلکو مقتدا جوړ شي نو دارالعلوم دیوبند کې هم دقه طریقه وه د دستربندۍ ورځې را نږدې شوې اشرف علي تانوي رحمه الله حکیم الامت په دغه دوره حدیث کې طالب دی نور طالبان هم ځان سره راجمع کړل وایي څو ورځې پس به زمونږ دستربندي وي موږ ته به پټکي را پسرېږي دا اکابر به موږ ته پټکي په سر اږدي د برکت ډک لاسونه به موږ له په سر اږدي خو یاد وساتئ موږ خو د دې اهل نه یو موږ ته چې دا پټکي را په سر شي موږ به کوو څه دې سره خو به د دارالعلوم دیوبند بدنامي راشي او خلکو کې به دا خبره مشهوره شي چې د دارالعلوم دیوبند نه دومره کمزورې طالبان چې په ټکي هم نه پوهېږي دا فارغ شو نو داسې کار به وکړو چې خپلو اکابرو له به ورشو ورته ووایو چې موږ د دې اهل نه یو موږ له دستربندي مه کوئ دا څوک دا خبره څوک کوي تانوي رحمه الله ما تا ته وی حکیم الامت دی دومره لوی سړی ته الله رب ذوالجلال اسې نه دی جوړ کړی نو ځان سره څو ملګري کړل او دیم شو او دغه ټیم کې خپل استاذ یعقوب نانوتوي رحمه الله له ورغی ورته وایي صاحب موږ خبر شوي یو زمونږ دستربندي را روانه ده موږ ته به پټکي په سرېږي خو موږ خو ډېر زیات کمزور یو موږ له خو څه راځي نه موږ تاسو ته دا منت کوو او دا فریاد درته کوو تانوي رحمه الله وایي په جړا شو یعقوب نانوتوي رحمه الله ته په جړا شو چې موږ د دې اهل نه یو او موږ ته دا پټکي مه په سروې دې کې د دارالعلوم دیوبند بدنامي راځي نن صاحب موږ دوه مسلې یادې کړو او ځان سره فقیه العصر لیکو دوه مسلې یادې کړو ځان ته مفتی اعظم وایو دوه مسلې دوه احادیثه چې عبارت هم اکثر زمونږ غلط وي او ځان ته بیا شیخ وایو هغه زمونږ اکابر هغه د دستربندۍ نه څومره یریدل چې دا خو لویه ذمهواري ده موږ د دې قابل نه یو یعقوب نانوتوي رحمه الله ورته وفرمایل
وای دا نن ستا استادان په دارالعلوم دیوبند کې موجود دي، ستاسو اکابرین په دارالعلوم دیوبند کې موجود دي، نو تاسو ځان کمزور ښکاري. کله چې دا نه وي نو بیا به صرف او صرف تاسو یې، خلک به تاسو له راځي، تاسو نه به زده کړه کوي. او هم هغه رنګې وشو چې په تمام عالم باندې نوم خور شو اشرف علي تانوي رحمه الله حکیم الامت. ننم چې چاته پیچیده مسله راشي او نه حل کیږي نو د تانوي رحمه الله کتابونه موږ راولو، هغې کې وګورو، هغه په هغه وخت کې حل کړي وي او موږ ته کار آسان کړی دی. دا دومره لوی مقام ولې الله پاک ورکو؟ من تواضع لله رفعه الله. او دا خو د هندوستان خبره مې درته وکړه. زمونږ د پاکستان دا جامعه علامه بناروتون د دې چې اول محتمم دی یوسف بن نوري رحمه الله، په دې مدرسه باندې وایي یو وخت کې لانجه راغله. مد مقابل خلق راوتل، هغوی وی چې دا مدرسه زمونږ ده، او د یوسف بن نوري رحمه الله شاګردان راوتل وی دا مدرسه زمونږ ده، ځکه چې د دې محتمم یوسف بن نوري رحمه الله دی. کله چې فیصله لاړه عدالت ته، په عدالت کې کاغذونه راواغستلی شو چې وی کتل، وای تاسو دا وایي چې دا مدرسه د یوسف بن نوري رحمه الله ده، وای یو موږ دا وایو چې دا مدرسه د یوسف بن نوري رحمه الله ده او هغه د دې محتمم دی. وای کاغذونه کې خو لیکلي دي چې خادم المدرسه، دا خو د مدرسې خادم دی، دا خو د مدرسې محتمم نه دی. دومره لوی سړی چې وای کله به په عربو کې به تقریر کو نو عرب به ورته حیرانو چې دا عرب دا عجم نه دی، دا خو عرب دی. خو هغه ځان سره خادم المدرسه لیکي چې زه د مدرسې خادم یم، خدمت کوونکی یم. ځکه ته الله رب ذوالجلال یوسف بن نوري رحمه الله جوړ کړ، ځکه ته د لکونو او د کروڑونو علماء استاذ ته الله رب ذوالجلال جوړ کړ. من تواضع لله رفعه الله. چا چې عاجزي کړې ده الله رب ذوالجلال ورته کړی دی، الله رب ذوالجلال ورله لوی مقام ورکړی. عاجزۍ کې خو ډېر کمال، او دا خلاصه کې انسان چې عاجزي وکړي مقام ته رسېدل دا خو عامه خبره ده. حضرت نوح علیه السلام په قوم باندې الله رب ذوالجلال طوفان نوح راوستو د اوبو، او اوبه دومره پورته وختلې چې د لوی لوی غرونو نه 10 گزه پورته د اوبه روانې وې، بره روانې وې. نو وایي په دغه ټیم کې امام مجاهد رحمه الله بیان فرمایي لوی لوی غرونه موجودو، او هر غر وای دا تصور کو چې کله دا اوبه کمی شي نو د نوح علیه السلام کشتۍ به په ما باندې ودرېږي، ځکه چې زه لوی غر یم. بل غر به وای دا وی چې په ما باندې به ودرېږي. دا جودي دا وای دومره لوی غر نو، وای دا وی چې دا خو لوی لوی غرونه شته او زه خو یو بیکاره غر یم، ما باندې مملا د نوح علیه السلام کشتۍ ودرېږي. الله رب ذوالجلال د جودي د دې غر دا عاجزي دومره خوښه شوه او دا تواضع ورته دومره خوښه شوه چې په هغه لوی لوی غرونو باندې الله رب ذوالجلال د نوح علیه السلام کشتۍ وندروله او واستوت علی الجودي. الله رب ذوالجلال کو د نوح علیه السلام کشتۍ ودروله نو په جودي غر باندې ودروله. دا دومره لوی مقام کوی دغه جودي غر ته حاصل د امام مجاهد رحمه الله بیان فرمایي وای دا دغه عاجزۍ د وجه. من تواضع لله رفعه الله.
چا چې عجیزي کړې ده الله رب ذوالجلال ورلا لوی مقام ورکړی دی چا چې تواضع کړې ده الله رب ذوالجلال ورلا لوی مقام ورکړی دی موږ خپله چې طالبانو نو موږ سره ډېر قابل طالبانو نو زمونږ مدرسه کې یو استاد داسې و چې لږ کمزور و په کتابونو کې واړه کتابونه به خول دا دویمې درېمې درجې یا څلورمې پورې وو دومره لوی کتابونه ورسره نه وو نو زمونږ بعضې ملګرو به وې وایي ده ته به د خیالي وایي په ټکي باندې نه پوهېږي دیم په موږ باندې بدماشي کوي زمونږ څو ملګري داسې و موږ وې دا خو زمونږ نه ډېر ښه دی دومره کتابونه خو پړاولی شي پته نه لګي چې موږ به څوک په مدرسه کې پرېږدي او که نه هغه کم ملګري زه د هغوی نومونه نه علم اوس هم ماته معلوم دي الله رب ذوالجلال والله په مدرسو کې ځای ورنه کړو او زمونږ کم ملګري چې وو چې موږ وی الله د ده په شانتې راکړې دا هم زمونږ نه اوچت دی دا درته تحدیث بالنعمت وایم چې په مدرسه کې الله رب ذوالجلال موږ له هغه کتابونه راکړل چې زما په وهم او په تصور کې نو چې زه به دا کتابونه پړاو هغه سخت د فنونو کتابونه هغه سخت کتاب چې هغه د زما د غوندې د ادنا طالب حیثیت د هغې برابر هم نه دی الله رب ذوالجلال خو دغه کتابونه موږ ته حواله کړي دي او دغه پړاو نو دا هغه د استاذ د ادب او د هغې عجزې نتیجه ماته ښکاري من تواضع لله رفعه الله چا چې تواضع کړې ده الله رب ذوالجلال پورته کړی دی نو عجزي انسان ډېر اوچتوي او تکبر انسان غرقوي کوم انسان چې تکبر کړی دی کوم انسان چې لویي کړې ده الله رب ذوالجلال نیست او نابود کړی دی او چا چې عاجزي کړې ده الله رب ذوالجلال پورته کړی دی دا الله رب ذوالجلال نه دعا ده چې موږ ته عاجزي را نصیب کړي او د تکبر نه هم دې وساتي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین دعا کوي چې موږ په دې ملک توفیق راکړي خپل رضا خپل دیدار هم نصیب کړي د حرمین شریفین دور هم نصیب کړي هر کار هم د خپل رضا دپاره وګرځي څوک بیماران دي ته ولې شفا ورکړي څو قرضداران دي الله ته د قرض نه خلاص کړي چا روزګار انشاءالله حلال روزګار ورکړي چا اولاد انشاءالله اولاد ورکړي چا نارینه اولاد انشاءالله نارینه اولاد ورکړي حیا ژوند هم نصیب کړي بې حیا هم وساتي بې عزتۍ هم وساتي یا الله چا څه مشکلات یې تمام مشکلات حل کړي یا الله چا شریعجات یې تمام شریعجات پوره کړي د خپل ملک ته دعا کوي الله پاک پکې امن قایم کړي د امن جنډې پکې الله پاک وخوځولې کړي دین محمدي سره څوک هم امداد کوي په هر جامه کې الله ته حافظ او ناصر شي دین محمدي ته څوک هم نقصان رسي په هر جامه کې الله ته نیست او نابود کړي یا الله کوم مسلمانانو کې الله ته ورته هدایت کړي خو د هدایت لایق نه وي الله هغوی هم نیست او نابود کړي یا الله زموږ د مدارسو حفاظت وکړي یا الله زموږ د تبلیغي مراکزو حفاظت وکړي یا الله زموږ د خانقاګانو حفاظت وکړي یا الله زموږ د سنګر د مجاهدینو حفاظت وکړي مجاهدین دعا کې یاد کې کوم ځای کې قید او بند کې الله ته د رهایي بندوبست وکړي کم شهیدان شوي الله ته درجات بلند کړي اسلام غالبه کې کفر مغلوبه کې یا الله څرنګه چې 1600 کاله مخکې تا دغه نجس قومونو زموږ د آقای نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د لاس غلامان ګرځولو یا الله هغه دور بیا راوستی کې اسلام غالبه کې کفر مغلوبه کې مردگان د اهل اسلام څومره وفات شوي الله ته مقابل مغفرت نصیب کې صلی الله تعالی علی خیر الخلق محمد وعلى آله واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم